د افغانستان لپاره بیخي بد خبر. د ملګرو ملتونو له عمومي اسمبلۍ د افغانستان نوم لري شوی. دا چې ولې او علت یې څه دی، جزئیات را سره په دغه ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو کتونکو السلام علیکم. د ملګرو ملتونو له عمومي اسمبلۍ د افغانستان نوم لري شوی. مخکې له دې چې طالبان په افغانستان کې واک ترلاسه کړي، د افغانستان اسلامي جمهوري دولت د ملګرو ملتونو د عمومي اسمبلۍ غړی و. خو اوس لیدل کیږي چې د ملګرو ملتونو د اویایمې عمومي اسمبلۍ له نوملړه د افغانستان نوم ویستل شوی دی. د ملګرو ملتونو عمومي اسمبلۍ د دې سازمان اصلي مشورتي او پالیسي جوړونکی بنسټ دی. د ملګرو ملتونو سازمان 193 غړي لري چې هر غړی هیواد یې د رایې او استازیتوب مساوي حق لري. د ملګرو ملتونو عمومي اسمبلۍ د نړیوالو مسایلو په اړه د څو اړخیزو بحثونو لپاره یوه ناسته ده او د نړیوالو قوانینو د معیاري کولو او جوړولو په بهیر کې اصلي رول لوبوي. د دې اسمبلۍ غونډې هر کال د سپتمبر تر ډسمبر میاشتې پورې او له هغه وروسته د اړتیا په صورت کې جوړیږي.